معزز علماء کرام دې مجلس حاضرین مسلمانان ورو نن دغه مدرسه جامعه تعلیم القران د ماشومان ختمونه دي او دا محنت او خواري محترم جناب قاری حافظ وقاص احمد صاحب حفظه الله کړی دی په خپل لا د دین طالب دی ورو لیکن د دین کار چې الله د چا نه اخلي دی جام دی مثال هم طالب دی او مستان دی بل سبق هم وای لا فارغ شوی نه دی لیکن محنت کوي ورو څوک هم چې محنت کوي د دین نو الله پاک داغه په محنت کې برکت اچي او الله سره مدد کوي نو وقاص احمد صاحب محترم بخپل طالب دی مونږ الله نه سوال ته چې الله پاک د علم کامل او نافع ورکي او دا رسونه ماشومان د محنت او خواري پهلا نو الله پاک هغه ماشومان او ته د قران شریف رڼا ورسول رونه قران شریف د الله پاک خبرې مونږ هم خبرې کوو الله پاک هم خبرې کوي او دا الله خبرې زمونږ د خبرو په شان نه دی ګور مونږ خو په خپلو خبرو کې جبې ته او مرې ته او تالو ته محتاج یو او الله په خپلو خبرو کې اندامونو ته او جبې ته او مرې ته محتاج نه یو لکه مونږ اورو اورېدو کې وخت ته محتاج یو الله په اورېدو کې وخت ته محتاج نه مونږ لیدل کو په لیدلو کې سترګو ته محتاج یو او رڼا ته محتاج یو په تیاره کې مونږ لیدل نشو کولی الله په خپل لیدلو کې سترګو ته د سترګو ګاټو ته او رڼا ته محتاج نه دی دغه رنګه الله په خبرو ټولو کې جبې او شونډو تالو ته محتاج نه دی الله څنګه خبرې کوي لیس کمثله شیء وهو السمیع البصیر دا الله په شان سسته نه چې درته ویم داسې کوي دې وخت کې زموږ عقل هغې ته نشي رسېدی لیکن د قیامت پرد به مونږ بیا د خدای پاک خبرې په خپله اورو که خیر انشاءالله او د قیامت پرد به مونږ خپل رب وینو هم د خپل شان لایق مناسب دا دیدار مو مونږ ته خدای راکوي او په جنت کې به هم انشاءالله زمون د الله سره ملاقات کیږي وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره خوشاله به دا خلق او خپل رب ته به ګوري او ملاقات به کیږي نو قرآن شریف د الله پاک خبرې نو چې دا کوم مسلمان د خپل رب سره مینه ای شکر دی زمونږ د ټولو د خپل رب سره مینه ده ځکه چې دا سره کړی دی مونږ لا د الله را کړی دی زمونږ رب زمونږ خالق زمونږ مالک زمونږ پروردګار او قسم دی مونږ سره ډیره مینه کوي حضور پاک فرمائی اللہ ارحم بعباده من الام بولدها وی مور پخپل بچی دونا میرا بانا ندا سمرا چی اللہ پخپل بندگانو میرا بانا دا دیر میرا بانا دی اللہ پاک اللہ سوئی اللہ وی ویدا خلق ما تکنزل کئی سوک تکنزل کئی مشرکات یدا سوک ویدا خدای زویرے او خدای عیسیٰ علیہ السلام زویرے او مریم خضر عیاذن باللہ دا خدای تا کنزل شکر نشد خدای خوزوی تا محتاج نده خدای خو خضر و شهوت تا محتاج نده یہ سو کوئی دا پلان کیا شریک دے نو شریک واقع چاہتا ہوئی کہ وہ سرکار کئی نو خدای پاک خدا چاکار تا محتاج نده اللہ خدا یو کن پا ذریعہ دنیا ختمو لیشے واپس پیدا کو لیشے او فنا کو لیشے نو اللہ سوئی وی ما تا خلق کنزل کئی بیام روزی ورکو ما ته خلق کنزل کوي بیا ولا جون ورکوم رښتیا وایې دا د الله مهرباني ده که نه او بیا په مسلمان خو ډېر مهربانه وی یو مسلمان چې چا په ظلم مړ کو وی داسې پرې خفه کېږم لکه دا دنیا چې روان شي نو الله په خپلو بندګانو ډېر مهربانه دی دی ډېر زیات خوښ دی هرنو یو ځل یو سفر کې حضور پاک مبارک ناستو یو خدای کټوی په خولن اورې بل کړ او دې خدای سره په غیب کې ماشوم ودا سه غیب کې نه ونه دا اور چې بکل لمبا تیز کړه دا ماشوم به دې داسې رستو کې چې ونه سوځي او چې دا اور لمبا وقلاله چې ماشوم به دې اور تک چې لګ معمولی ګرم شي نو حضور پاک صحابہ او تو فرمایل وی سمو خیال نه دا خزبا دا خپل بچی دی اور تو غرزی وی نا
بالکل نہ وی اللہ د دې خزنې چې دې بچی سره سونه مینا دا او مهربان دا الله په خپل بندگانو زیات مهربان نو اخذ دا خبر اوره دا نو زر الله رسول الله مبارک له ماشاءالله وی دا الله رسول تا دا فرمایلی دي کله الله مینا ډیره زیات دا مور نم چې بچی کما مینا دا وی او وی زه خو بدا خپل بچی اور تا نه غرضم الله خپل بندگان ولی اور تا غرضای ماشنا تاسو دا رسول الله مبارک پسترګو کې اوخ کران او وی فرمایل چې الله اور تا نه غرضای مگر هغه بنده غرضای المارد المتمرد علی الله کدا خدای په مقابله کې مقابله کې یو خدای تسرکشی کوي الله وی زیاویم دی وی نه مرګره دشتا الله وی بچی مې نشته او دی وی نشتا الله وی خزه مې نشته او دی وی شتا الله وی باران زکم دی وی نه دا نو خلک کې استوری کوي الله وی پیدا کول زکم وی نه پلان کې یې کوي الله وی جوړول زکم او دی وی نه پلان کې یې کوي الله وی عزت زمال اس کې دی وی نه دې پلان کې پلاس کې دی جدا الله وی ما تصرخ کا تک دی وی نخ کا تکم نکو الله وی مال رو جو نس دی وی نی نی سم الله وی مال می در کا حج دلال شاہ دی وی نه کو دا سرکشا زویم چې کله سرکشه شي نو پلار جیل لور کوي کنه پلار په اکثر دزو کې اومنه کی نو الله چې جهنم ته غورځي سو غورځي قبر جن سرکشا چې د خدای مقابله کې سر نه نه کوي او د خدای نافرمانی کوي دا غورځي عام خلک نه کوي رونن د مسلمان په جامه کې خلک سرکشه شوی دی په کې گیا ما جامه د مسلمان گرام لري زانت مسلمان هم وي او چې مولا سره خبرې کوي سو وي مې آپ سے اچھا مسلمان ما لیکن سکی تاسو په دې سوشل میډیا مخ کې ولې دل په مانځ کې ګړې ډول وته لګيږي په مانځ کې او په مانځ کې باقاعده رقص او غډاګانې کوي لاسونه وي چور لکونه و تاسو لیدل په خپل یا وی گرفتار که پولیس دا خوارش پا مانزه که ولی گرده گی نو بلی گرفتار که نو بل پا رکو پا سجده که لگیا دی گرده گی او خلق پی پیسی نو لیو دولکی والا لگیا دی گرده وطا وان نو دا خدای پولیٹو قشوه که نش دا خدای دین پولیٹو قشوه که نش اولی دا خلق تاسی روان شو او دا خلق مس شو مس اسلام پولیٹو که گیری پوری خلق چوکے کئی کا نکے رشتہ ہوئے پا گیرا کے سونا نخری شروع کرے اللہ کا میں پریدہ کے دینا دخوا نو فرنچ فرنچ واتا ہوئی فرنچ گیرا نو چاپا کے یو شان مانچ کری چاپا کے بل شان مانچ کری چا یو شان فرنچ ہے چا بل شان رشتہ ہوا ہے دا دا گیری توہین دے کنے توہین دا پیغمبر پوری ٹوکے شو کنش ہماری مدہ سکتے نو اللہ پخبر و بندگانو میرا وان نن پتا سو خدای میرا بانه بولو وای الحمدلله شوق سلام وای الحمدلله دا سینه خ شوق سلام وای الحمدلله بلک لگیا د خپل کاروبارونو کې صحیح د خیر کې او سړی دی وکه دکان کې ناس دي کاروبار کې سو ګنا پکې نشته او سو بناستی سود کا سودی کاروبار وکي سو په دې وخت کې خزو ته ګوري او سو بالکان جنکو ته جنکې لکان ته ګوري به دې دې مافي سو پری وقت پک لگونه یو بل سر پزینا کی مصروفی او تاسو پڑھ کے خدای وان چول چلار شدی ما شمان و بچو سرکینه ده دین خبره بنی ما دا چاس تاسو لکی وان چول دا سنمال لک شوق سر وان دا ستاسو سر دا چامی نشوا دا خدای مون خواه نو پکار دی چی مونگم اللہ سر مینه مینه زکی دا چا خواه نو دا ما خبرو سر بیم مینه نو چې الله سره چا مینه دا الله خبر سره به مینه چې قران شریف او بیا چې قران سره چا مینه نو چې څوک د قران خدمت کوي قاری صاحب محترم مولا صاحب محترم حافظ صاحب محترم ناغي سره به مینه دا خو فطری تقاضا ده چې دره چا خوخه زما خبره به خوخه او چې زما د خبرو سره خدمت کوي ناغه به خوخه دین سارا چه سوک بینه ساتی نو آقا بیم خوخی اول ایرک
سے بوئے وی دا مردان خلق و سرا دمینا دا مردان خلق و سرا دمینا مینا نی یہ دا مردان خلق سونا دیندار دی یوازی دا ختم نبوت کی دا خلق سمرا محبت ساتی پٹول ملک کی دونا محبت سکنا ساتی زمان بنی خواب او دا خلق کی دا ختم نبوت دا عقیدی سونا خیال تحفظ ساتی او دا حضور پاک دا ناموس رضی سمرا بینا و محبت ساتی او دا حضور پاک شملو پڑکے جا دا مردان خلق سنگ اوچت ساتی نو زبا حضور مینا نکو دا بستاسو دا مردان دا علماء برکت حالی سے محترم او دا آغا مرگری دا بی برکت خدای سر اچیا چیا مینای نو دا دین سر با مینا کوا او خپل بچی با راوالے او مدرسہ کے داخل کے جو خدای تے حافظان و عالمان جو مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ یو ذل درس کا مولانا رشید احمد گنگوہی نم بتا سوری دنی دا خپل زمانی یو لوی فقیح کزے دوئے ان کے دا زمانے کی فقیح الام و دا امت فقیح نو دا بدرو لے او دا معقولات او دا منقولات او جامع شخصیت او دا اندستان او دا بنگلدیش او پاکستان اغا زمانہ کی یو اغی خلق بواتا قطب الاقطاب وی قطب الاقطاب اس کو تصوفم دیر خلق نمانی تسبیح دیر خلق نمانی ذکرم سوک نمانی قسم دی خلق دمرا ڈاڈا شو دی او سڑینا میں اوری دل تسبوت ایسے بے دا سپیا کو مزے وطا بے حلکہ سپیرا سپیا کی خود سوٹے نہ جوڑے گے پدی او خلق اللہ یادی اللہ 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 ذکر کے خلق دا خلے ذکرم ثابت پہ دا لا سبان دمشمیرل ثابت دیں او دا ذر ذکر چے پلنک اللہ یادی دام ثابت دیں دا خو ثابت سی ہوئے دا خو حضور پاک و مت دخولی نو سپیرہ ولی ظلم کے او زیادے کے دا سی خلق نو قطب الاقطاب بے وطوی نو یو دلی دا حدیث و درس کا او طالبان و تناس کو دیکھے باران شو چی باران کو طالبان و من لکھ لے کوٹے تا چی کتاب لم دیگی و من لم دیگو نو کوٹے تا من لکھ مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ فاسی طالبان کو لڑا دلا پیزار لڑا او قلت سادر و قوانو او دا طالبان و سپلے رو چھے تکنا و سادر کے ہوا چولے جدا دا طالبان و سپلے لم دیگی کدا لم دی نش خپل سادر کے ہوا چولے او سادر ایرا ہنکو او کوٹی تلا چھے کوٹی تلالا و سادر ای خور کا و طالبان و اولی دل بس طالبان و پچھے و پسلگو پا جراشو حضرت دا سب یادبی منگاو کرا دا دے سوک رل دا من پسی سپلے روڑی لم دے شبے باوے کنا تاولی دا من سپلے روچے دے شاگرد با استاز سر سپلے گردے استاز با شاگرد سر سپلے نگردے حضور پاک سر با عبداللہ بی مسعود سپلے گردونے صاحب الوسادت و النعلے نو حضرت تامن پر سپلے روچے دیکھ رہے دادے سوک لے پرے گی دمیں چیلانے کے لگے روکا جدا بنگام نہ کے جمعہ تا فا دا خیر دیتا ہوں مشینوں نے دی دادی آتے کامی پکے رہے نو سیبا وی تامون پہ سپلے رو چیتے کلی دا سونا گٹا بدنامی زنو گو شو بیا دبیو شو سیب او بیا ستا مبارک سادر دا خمون سینی پوری برکت دنی سی دا ستا سادر خمون خونلو نو تا خپل مبارک سادر کی زمون سپلے او بیا دی پو گتا پا